چې ټول ډرامي ناکام شوې کنه اوس په عمران خان باندې یو بل الزام لګولو جی په سکرین تاسو ته تصویر ښکاري کنه دا سړی وایي چې عمران خان شپې مونږ کر راتلو زما خو سبا ملاویدلو وای ما ورتل چې مونږ کر مر راځي په یو پیر مخ په نوکر ته ویل چې عمران خان زمونږ د کور رو باسا وای غو د کی وګړي په دې کوم باندې ویستلو جی دا سړی چې کم ده په میډیا باندې راغله ده کنه په جیو نیوز باندې او انټرویو ورکړی د عمران خان سره باندې الزامات لګولې دي د دې سړی نوم چې کم ده خاور مان کاده دا د بشرا بیبي سابقه خاوند دی دا سره چې کوم د پنځه کاله پس را پیدا شو اوسه پوری الزامات نه لګول کله عمران خان صاحب جیل ته لاړل او د پخپل اغوا شو تاسو ته یاد وي کنه چې دا سره یو مشمخ کې چا تختول او اغوا شو دا غینه پس د انټرویو راغله چې عمران خان صاحب موږ د شپې راتلو او زما خو سبا ملاویدل الزامات په عمران خان صاحب باندې ولګول بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کتونکو چې ټول ډرامې ناکامه شوې نو اوس چې کوم دی خبره په کردار کشۍ باندې راغله تاسو ته په دې سکرین باندې تصویر ښکاري دا سره به تاسو ډېر ښه پېژنئ د دې سړي نوم خاور مان کاده کوم چې د بشرا بیبي سابقه خاوند دی دا سړی تقریبا پنځه کاله پس دا الزام لګوي چې عمران خان به مونږ کر راتلو او زما خو سبا ملاویدو یعنی د بشرا بیبي د چې سبا ملاویدلو د واده نه مخکې ما له وی طلاق نه ورکړی جی کتونکو دا سړی تقریبا نن یو میاشت مخکې چې کوم دی ایئرپورٹ کی اونی ولدا تخت دو باہر ملتا ایئرپورٹ کی گیر کو دغی نه پس دا سړی غیب وو اوس اچانک چکم دے پجیو نیوز باندې دارا کې نستلو او دغه انټرویو ورکړل چې دغه غنګی چللی کتونکو دې سړی ته چکم دے پنځه کاله پس دا خبر راایا د شوله چې عمران خان مونږ کر راتلو وغم چې کله دې گرفتار شو لغی نه پس چې ټول ډرامې ناکام شوې نو اوس چکم دے خبره په کردار کشې باندې راغله کتونکو عمران خان صاحب چکم دے په سایبر کیس کې په جیل کې دی دی پی تقریبا 250 نه ایبو کیسونه جوړ کړل خو یو کیس هم ثابت نه شو د ټول نه چې کم غټ کیسونه هغه تو شخانو هغه چې کم دی ختم شو د غې نه پس چې کم دی القادر ټس کیس دی دا به هم ختم شي سایپر کیس دی دا هم داسې وایي چې ختم دی صحیح ده نو اوس چې کم دی خبره پر کردار کشۍ باندې راغله د دې خبرو نه خو دا ثابته شوله چې دوی پوره پوره کوشش وکړلو پوره پوره کوشش دا وکړو کنه چې موږ عمران خان صاحب باندې کرپشن ثابت کړو خو ثابت یې نه کړل خو د دې خبرې نه دا ثابتېږي چې عمران خان کرپشن نه دی کړی کو چرته کرپشن یې کړی وي غلاګانې یې کړی وي کنه نو اوس به هر څه په ډاګه باندې وي ځکه چې دې خلکو د دروغو کیسونه به جوړ کړو خو بیا هم ناکامه شولو عزت او ذلت چې کوم نه ده الله تعالی ورکوي هر چا ته پته ده نن سبا چې په پاکستان کې سره واندې دا ولیکي او هر سړی چې کوم دی غلې دی بس په حقیقت باندې هر سړی نه سبب ہوئیږي کوم ماشوم دی کو غړ دی په حقیقت باندې خبر دی چې څوک په حق دی او څوک په سچ دی څوک په غلطه باندې دی عدالت چې کوم دی دا اډر ورکړی دی چې تاسو عمران خان صاحب په 28 تاریخ باندې خامخا پیش کړئ په 28 تاریخ باندې به چې کوم دی عمران خان صاحب په جوډیشنل کمپلیکس کې پیش کیږي د عمران خان چې کوم وکیل دی هغه دا ویل چې تاسو تیاری وکړئ موږ د عمران خان صاحب استقبال کوو اوس ګورو چې دی پیش کوي او کنه پیش کوي خدا عدالت چې کوم دی اډر ورکړی دی کتون کو دا ویډیو خامخا مخکې شیر کې چې دا خلکو ته رسیږي چې دینه خبر شي چې عمران خان په 28 تاریخ باندې پیش کړي او استقبال د بار بچ کم نه عوام خامخا راځي دا ویډیو خامخا مخکې شیر کې یو جهاد مننه.